السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو اللہ جو کھیچی جوڑ اور روغ بس ملگرو پتہ ویڈیو کی وزن تھا سو دروش ہے میں چھتا سو سنگہ کولی سی چھتا سو خفل پروڈکٹس آن لائن خرچ کے پروڈکٹس مطلب دادی چین دے کچھ رستہ سو یو دکان میں پکلی یا فا علاقہ یا فا بازار باندھی نو تاز غواڑی چھ دہا کم سامان چھوی ہاگا مر آن لائن ہم خرچ کو اور دکانداری باندھی چھ کم مر سامان خرچ کی ہاگا دلتا خرچی اور پر باہر باندھی ہم مر پر آن لائن طریقہ سارا خرچ کو نو دا تاسو سنگہ کولی سی چھ خپل دکانداری هغه کبوټ وی که موبایل وی که غړی وی که هر داسې شی وی چې د هغه تاسو آنلاین غواړی چې هغه خرڅ کی نو هغه تاسو یو ټلیفون یا د 100 موبایل ټچ موبایل چې کم دی هغه تاسو دفتر وی نو تاسو کولای شئ چې تاسو پوره پوره سیل تاسو آنلاین هم وکړي نو ملګرو ډیره اسانه او خوندوره طریقه ده کم ملګری چې استعمالوي یا کم ملګری چې دغه طریقه استعمال کړی وي نو هغه ډیر جنې خوشاله وي هغه ډیرې فائدې جنې اخیسته دي نو ملګرو ډیره اسانه او خوندور طریقه ده ویډیو فورا وګوري ویډیو مسکې پوي نو ان شاء الله تاسو به هم کولای شئ چې خپل د دکان هغه کبوټ کګړی که هر شی وي هغه تاسو آنلاین هم خرڅولای شئ مثال کې طور پر تاسو په دکانداري باندې 1000 روپۍ سیل کوئ نو تاسو کولای شئ چې آنلاین تر 1000 نه زیات تاسو 2000 3000 10000 شل زره دا کم تاسو آن لائن خپل کسٹمر جوړ کی تاسو هغه روزانه دومره سیل وکي نو ملګرو ډیره شایسته طریقه ده نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم د ویډیو شروع کېدو نه مخکې ملګرو کچیر تاسو موږ ویډیو لایک کړی نه ویډیو لایک کی ملګرو کچیر تاسو موږ چینل سبسکرایب کړی نه په درسرہ سبسکرایب بٹن باندې به کلیک وکي په ګنټي نشان باندې به کلیک وکي فعال باندې به لازمي وکي کی تر څو چې موږ د نور شایسته شایسته راتلونکو ویډیوګانو نوټیفیکیشن اول تر تاسو پورې درورسیږي ملګرو د دې دفعه به یو اپلیکیشن را ډاونلوډ کی د هغه اپلیکیشن ڈاؤنلوڈ لنک زتا سو پر ڈسکرپشن باندې درکوم تاسو د هغه ځای سه هم ڈاؤنلوډ اولی سي په یو کلیک باندې نو چې څنګه تاسو اولډکس پاکستان د پلی سٹور سم تاسو اویلیبل دي چې تاسو ڈاؤنلوډ کړئ او کچیر تاسو د پلی سٹور سره ڈاؤنلوډ وي یعنی د هر کروم سره تاسو ڈاؤنلوډ اولی سي ملګرو چې څنګه تاسو په اپلیکیشن باندې کلیک وکړئ تاسو ته لیکي ویلکم ټو اولډکس یعنی په خیر اولډکس ترالی نو اولډکس کې بیا دلته تاسو ته څلور آپشن درکړي کنټینیو وید فون نمبر کنٹینیو ود فیس بک کنٹینیو ود گوگل کنٹینیو ود ایم ایل د دې مطلب دا دی کچیر تاسو غواړئ چې په ټلیفون نمبر باندې جوړ کړئ نو چې څنګه تاسو کنٹینیو ود فون کوي تاسو ته ټلیفون نمبر غواړي په هغه باندې تاسو اولیکس جوړ سو کچیر تاسو غواړئ کنٹینیو ود فیس بک چې تاسو د فیس بک کم ملګری وي هغه هم تاسو سره په دغه شي کې شرکت وکړي نو تاسو په فیس بک باندې کولی شئ چې جوړ کړئ کچیر تاسو په فیس بک باندې نه لینکوي تاسو کنٹینیو ود گوگل کولی شئ چې تاسو خپل جوړ شوی کم ایمیلونه تاسو سره اوس موجود خلاص وي په هغه باندې غواړئ چې یاندې دا تاسو خلاص کی چې څنګه تاسو کنټینیو ود ګوګل کې تاسو چې کوم جوړ شوی اکاونټونه دي هغه تاسو ته دلته را اړوي که چیرې تاسو دا نه کوي او تاسو کنټینیو ود ایمیل باندې کلیک وکړئ په دې چې څنګه تاسو ته کلیک وکړئ چې تاسو سره نه خلاصو یا تاسو نوې جوړ کړی وي په هغه باندې تاسو خلاصوي انټر یور ایمیل هغه ایمیل او پاسورډ به انټر کړئ نو بیا به تاسو سره په هغه جیمیل باندې خلاص شي نو ملګرو زه اوس کنټینیو ود ګوګل کوم یعنی په جیمیل باندې زه جوړوم نو هغه به موږ څنګه جوړو چې څنګه موږ خپل جیمیل سلیکټ کو موږ خپل جیمیل څنګه سلیکټ کو ملګرو هغه به ډایرکټ موږ په جیمیل باندې جوړ سي ملګرو دلته زه کنټینیو ود جیمیل نه کومه کنټینیو ود فیس بک کومه چې څنګه کنټینیو ود فیس بک باندې کلیک وکمه جیمیل باندې زه په دې نه کوم چې هغه زما جیمیل دغه دی یعنی پرایویټ جیمیل دی په هغه باندې بیرته نه کنیکټومه یعنی زه کنیکټ واړم چې د فیس بک سرسیز ما سره د فیس بک کوم ملګری وي هغه زما سره ایر سي نو ملګرو دلته بیا تاسو ته دوه آپشن راځي نیر می یعنی چې کوم خلک موږ ته نږدې وي د هغو سره د موږ لنکسو یا اودر ایډرس کچیر تاسو دوه میډرس ورکوئ هغه هم تاسو ورکولی سي نو پنیر می باندې ما کلیک وکړ دلته تاسو ته رالی الاو اولکس پاکستان دغه به تاسو ایکسس کړئ چې څنګه تاسو دغه ایکسس کړئ ملګرو دلته تاسو ته لوکیشن او سیستم چې کوم دی هغه چې هر شی تاسو ورکوئ هغه به تاسو ورکړئ نو ملګرو دلته زه کراچی لیکم کراچی ما وکی کی چې څنګه نیو کراچی هر شی چې تاسو ورکوئ تاسو ایریا چې هغه د کراچی به ورکی نو چې څنګه تاسو هغه ورکی ملګرو تاسو ته یو داسې انټرفیس راځي نو ملګرو دا تاسو کتل سي هر ملګری چې څوک د موبایلانو والا وي هغه موبایل پورته کړی وي د هغه ریټ لیکل وي د هغه تعریف یې کړی وي یعنی د دې سبا تاسو بیا اخلي څنګه د دې د اخستلو طریقه او په دې باندې به تاسو خپل پروډکټ څنګه ورکوئ هغه طریقه به هم زه تاسو ته درښیم چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دې ته ایرز وایي په دې ایرس څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو ته ګورم معلومات درکړی دي ډیټیلس ډیټیل مطلب دا دی پرایس 14500 ټیپ ټی وی
یعنی کنڈیشن چې دی هغه فنیو کې دی. کچیر اولډ کنډیشن وي نو بیا دلته تاسو ته اولډ کنډیشن راځي. دلته ډسکرپشن کې تاسو ته د دې تعریف کړی دی، یعنی دا دومره وزن او دومره شوبد لري، هغه ټول تعریف یې تاسو ته کړی دی. کچیر وس تاسو غواړئ چې د دې سړي سره مش خبره وکړو، کچیر تاسو میسج سره کول غواړئ، پچټ باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو پچټ باندې کلیک وکړئ ملګرو، د هغه ته تاسو د میسج دا اخلاصي، نو تاسو کچیر کویشن تاسو کوئ په دغه کې جوړ شوي کویشنونه هغه هم تاسو کولای شئ. نو کچیر کویشن تاسو نه کوئ ملګرو، کچیر تاسو یو میسج ورته لیکئ، هغه دلته تاسو میسج هم ورته لیکلی شئ، دلته وایس هم ورته کولای شئ، او په دې ځای کې تاسو تصویر یو ډاکومنټس هر شی هغه هم استولای شئ. دوهم هغه طریقه د ملګرو چې کله تاسو بیا خپل شی سیل کوئ، یعنی خپل ایډز جوړوئ، هغه به تاسو څنګه جوړوئ. نو د هوم طریقه خو دا ده چې په هوم باندې تاسو ته دلته پروډکټس راځي، یعنی هغه که موبایل وي که هر شی وي، لکه دا خلکو چې څنګه تاسو ور کړی وي تاسو تاسو هم ورکولی شئ. په چټ باندې هغه چټ دا کار کوي چې کله تاسو چټ ته راسئ، تاسو سره خلکو میسجونه شی کړي، یعنی تاسو یو شی د چا سره پوښتنه کړې وي، دا تاسو ګورئ ملګرو څو پوښتنې یا خلکو زموږ څه کړي دي یا زموږ د خلکو څه کړي دي، هغه په چټ کې موږ ته راځي. دریم نمبر باندې سیل راځي. سیل به بیا څه کار کوي؟ سیل هغه کار کوي چې کله هم ستاسو پروډکټ وي، یعنی تاسو خپل ایډ جوړول غواړئ، نو تاسو په سیل باندې کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په سیل باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو ته پوښتنې وای براوزر کیټګریز، یعنی ستاسو کومه کیټګریز په دغه چې ده هغه تاسو سلیکټ کړئ. نو ملګرو تاسو به په موبایل باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو ته ټیبلیټس، اکسسریز او موبایل فون، په موبایل فون باندې بیا تاسو کلیک وکړئ، دلته به تاسو ایډ ایمیج چې کوم شی تاسو خرڅوئ هغه به تاسو ایډ کړئ. نو زه ملګرو یو تصویر ایډو ملګرو، مثال کې تور مار دغه تصویر جو ایډ کړئ، د دې به پرایس تاسو ورته ولیکئ، یعنی هر څو چې تاسو پرایس واس تاسو اندازه مطابق هغه به ورته ولیکئ. میک تاسو به داسې دغه وکړئ، د دې نوم به تاسو ولیکئ، هر شی چې تاسو لیکئ ستاسو په ذهن کې وو هغه به تاسو ولیکئ. نو دلته به تاسو دغه میکئ، چې څنګه تاسو دغه میکئ، نو د هغه اینی هر شی یو شی ستاسو ایم میک یا هغه باندې راځي، د هغه شی مطابق به تاسو میک یو شی ورکړئ. ما اگزامپل ورکړئ، دلته تاسو ته بیا کنډیشن راځي. کنډیشن مطلب دا دی چې دا په کم قسم کې دی، په نیو کې دی که په زړو کې دی. نو تاسو که په نوي کو په نیو باندې به کلیک وکړئ، که په زړو کې په یوز باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په یوز باندې کلیک وکړئ، اے ټایټل کې به تاسو د دې کم نوم نو دغه چې دی آی سکس به د دې نوم به تاسو ولیکئ، د دې دغه چې ته هغه به تاسو ولیکئ. ډسکرپشن د دې تعریف، یعنی دا پلانکي ځای جوړ شوی دی، د پلانکي ځای دومره دغه لري ورنټي لري، دا ډسکرپشن د دې تعریف چې دی هغه به تاسو دلته ولیکئ. یعنی مثال کې تور زه لیکم فروم یو ایس اے، صحیح سو دا به تاسو ولیکئ. دلته تاسو ته لیکلي دي 20 چیریټیز، دلته چې تاسو 20 چیریټیز څنګه فرقی هغه به دلته تاسو ته اوکی سي. بیا دلته تاسو ته وایي لوکیشن چې په کوم ځای باندې تاسو اوسیږئ هغه لوکیشن به ورکړئ، چې کوم ځای هم تاسو اوسیږئ. زه لاهور ورکوم، تاسو چې په هر ځای باندې اوسیږئ هغه به تاسو لاهور پنجاب څنګه تاسو اوکی کړئ، ستاسو لوکیشن اوکی سو. نو ملګرو دلته چې څنګه تاسو خپل لوکیشن اوکی کړئ هغه به بیا تاسو اوکی کې، چې څنګه تاسو خپل لوکیشن اوکی کې، په نیکسټ باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو ته لیکي شو مای فون نمبر ان ایرز. کچیر تاسو غواړئ چې تاسو دغه فون نمبر په ایرز باندې شو سي، هم تاسو شو کولای سي. اون دی کچیر تاسو نه غواړئ چې شو دي سي، نو تاسو به دا اوف کړئ او فورست ناو به کړئ. چې څنګه تاسو په فورست ناو باندې کلیک وکړئ، تاسو دا فورست لاړی اولکس ته. په اولکس کې بیا کم کسان چې ګوري هغه بیا ملګرو تاسو ته دا رقم معلومیږي، دلته موږ بل پوسټ کړی دی، زه به هغه تاسو ته دروښیم. دا د پوسټ طریقه وله، نو چې کله هم بیا تاسو پوسټ کړی وي هغه تاسو راولئ. اوس ګوره دا پوسټ موږ کړی دی، دا خلکو موږ سره میسج کړی دی، یعنی هر شی کړی دی هغه موږ ته دلته بیا را اړوي. ملګرو دغه رقم تاسو هم خپل پروډکټس کم دی کم شی تاسو خرڅوئ یا اخلي هغه تاسو په ډیره اسانه طریقه سره اخیستلی خرڅولی سي. د دې ورکولو طریقه ټول ټی سی ایس سیستم چې کوم دی هغه په ټی سی ایس باندې کیږي. ملګرو دغه رقم ستاسو بیا به ستاسو پروډکټس هم دلته راځي، هغه به خلک ګوري، د هغه به خلک ستاسو پوښتنه کوي چې په څو دی په څنګه دی څه ټیم یې راستولی سي. ټول معلومات به تاسو ورکوئ، بیا به تاسو هغه ټی سی ایس ورکوي، دی به اول پیمنټ کوي، تاسو به بیا بعد کې خپل شی ورسوي. نو ډیره ښایسته او خوندوره طریقه ده. که چیرې ویډیو خوښ شي، ویډیو لایک کړئ، ملګرو سره شیر کړئ. په نور د ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاوی شو. الله حافظ.